السلام عليكم ورحمة الله. محترم ورونو د منیر شاکر د سحر متعلق دا خبرې کړي تاسو اوري زی جواب کوم. دا چې رسول بره د خدای لاندې دی نو زه به تا ته اول حدیث ووایم. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي ان روح القدس نفس فی روعی. مالوی صاحب معنی وکا چې جبرائیل راغې نفس فی روعی نو څه مطلب زما په غوږ کې پوکې وکړو. ولې د رسول الله صلی الله علیه وسلم غوږ خوږېده؟ څه چلو؟ ان الجبرائیل یا ان روح القدس نفس فی روعی. جبرائیل علیه السلام راغې زما غوږ کې پټه خبره وکړه. محترم ورونو د سحر متعلق دا لګیا دی خبرې کوي. مقصد د دې د خبرو دا دی یو اهل الحديث عالم په دې معنی اعتراض کړی چې ته وایې چې سحر اثر نه لري. نو دغه آیت باره کې به ته څه وایې چې ومن شر النفاثات في العقد او پناه غواړمه د پوکي کوونکو نه چې په غوټو کې پوکي کوي دې به ته څه جواب کړې؟ نو د هغه جواب تاسو اورې دا جواب د دې د جواب جواب به زه کوم. خو زموږ مقصد همیشه دا وي چې انشاءالله د دې باطل پرستی به موږ تاسو ته ثابتو چې دا منکر د قرآن هم دی. قرآن هم نه مني او حدیث هم نه مني. ګوره حدیث یو کس دې لپاره نه مني چې لکه سند کې کلام دی، سند یې ضعیف دی. دا وایي چې نه زه نه منم، زما عقل یې نه مني او زه به یې په قرآن پیش کوم او قرآن خلاف دی. ده نعوذ بالله من ذلک. لکه نبی علیه السلام چې د قرآن مقابلې ته راغلی و هغه آیتونه چې په هغه کې دا خبره ده چې سیر اثر لري قرآن نه دا ثابت دی. الله سبحانه وتعالی په سوره بقره یو سوره دوه درې آیت کې فرمایي چې واتبعوا ما تتلو الشیاطین وعلى ملک سلیمان وما کفر سلیمان. سلیمان علیه السلام کفر نه و کړی، شیطانو کفر کړی. یعلمون الناس السحر، سحر یې ښودلی و، شیاطینو دا کار کړی و. ښه په دې سحر سره به څه کول؟ الله سبحانه وتعالی خپله فرمایي فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه. په دې سره به ښځې د خاوند په منځ کې دغه جدایي راوستله. سحر باندې به څه کول؟ ښځه او خاوند په منځ کې به جدایي راوستله. الله سبحانه وتعالی وایي چې سحر اثر لري، جدایي به راوستله. سوره یونس کې الله سبحانه وتعالی فرمایي چې وقال موسی، موسی علیه السلام دا ویلي چې اتقولون للحق لما جاكم، چې ما راو دا سحر دی هذا، ولا يفلح الساحر، ساحر خو به نه کامیابیږي. فکامیابي نه هلته مراد کامیابي د اخروي ده، یعنی دنیا کې په آخرت کې دا خو کامیاب خلک نه دي. او زه تاسو ته وایم چې آخرت کې تاسو ته کامیابي ما راوړې ده، جنت دی. نو چې زه ساحر شوم نو زه خو بیا هغه فلح موندلو والا کې نه شولم. همداسې موسی علیه السلام سورې یونس کې یو اتیا دوه آیات کې چې فلما القوا وقال موسی ما جئتم به السحر ان الله سيبطله. تاسو چې سرورې دا سحر دی ګوره الله به دا کوي فاسدې به. بل آیت کې سورې طه کې الله فرمایي چې فاوجس في نفسي خيفه موسی قلنا لا تخف، مه وېرېږه. نو وای موږ ورته وایو چې وېرېږم. موسی علیه السلام په زړه کې څه یره راغله چې ساحران خو دي، انما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث اتى. الله موسی علیه السلام د هغوی سحر نه وویر ده. همداسې موسی علیه السلام باره کې فرمایي چې اوحینا الی موسی ان القی عصاک فاذا هی تلقف ما یفکون فوق الحق وبطل ما کانوا یعلمون فغلب هنالك وانقلب الساحرین والقی سحرة الساجدین. سحرانو ته په زړه کې په سجده باندې وغورځېده. همداسې قل اعوذ برب الفلق، پناه غواړمه د شپې ماښام غورځېدلکو حالات نه. همداسې وروسته ده چې ومن شر النفاثات في العقد، او پناه غواړمه د پوکي کوونکو چې پوکي کوي په څه کې؟ په غوټو کې. ګوره محترم ورونو، صحیح حدیث نه نقل نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي دغه باره کې دی پوکي متعلقه چې من عقد عقدة ثم نفث فيها فقد سحر. چا چې دا غوټې جوړې کړلې او بیا په دې کې پوکې وکړو دا ساحر. تاسو لاړ شئ د ساحران نه خو پوښتنه وکړئ چې تاسو څه کوئ؟ آیا په دې سحر کې دوی غوټې ورکوي که نه؟ او دوی ویښتو ته غوټې ورکوي، وایي یوه غوټه ورکوي په هغه باندې خپل سحري دمونه وایي. ښه محترم ورونو، دې ته دغه تعریف کړی دی نفاثات في العقد. نفاثات معنا وایي څه ده؟ وایي خبرو ته ویل کېږي. بیا یو حدیث هم راوړی دی دغه چې ان روح القدس نفث في روعي، روح القدس چې زما په غوږ کې. تاسو وګورئ محترم ورون، دا حدیث تاسو لاړ شئ چا نه ترجمه واخلئ چې دا غوږ خبره په دې کې کمل ته راغله. غوږ خبره دا وایي چې په مختلف اقسامو سره د محترم ورونو بعضې داسې دی چې په دې زړه کې به یې ماته واچوو. لکه ګوره د نفث داسې چې پف شانتي وشي سي اواز شانتي، خو خبره منځ کې نه وي.
نو نبی علیہ السلام وچ زما دی غړت دا خبر وو غرزیدل خو صوت نه درلودو لکه دا حدیث نور نه ثابت ده محترم ورونو دا فرمایدا ابن عمر و نبی صلی الله علیه و سلم موږ نه پوښتنه وکړه ګوره موږ تاته ثابتو چې دا نفس څه معنا ده او دا روعي څه معنا ده نو دا وی دا ابن عمر وی چې نبی صلی الله علیه و سلم وکړه چې کومه ونه ده مثال د مؤمن په شان ده مثال دی نو غوی والقى في نفسي او بروعي زما په دې نفس کې او په دې زړه کې دا خبره غورځیدله په غوږ کې نه نو نبی صلی الله علیه و سلم چې وی چې جبرائیل علیه السلام روعي فی دغه نفس فی روعي زما دې زړه کې دا خبره واچوله لکه پوکې چې کیږي دې سره د پفارې خو آواز سره نه یې خاص نو د نفس نه مراد دی پوکي کول خو اوس نور حدیث چې دی مسله کې چې د نفس نه مراد پوکي کول ته ویل کیږي نبی صلی الله علیه وسلم بي بي ده هغه وایي چې کله به نبی صلی الله علیه وسلم دغته ته بسترې ته نو څه به یې کول ثم نفس فيهما فقرا فيهما قل هو الله احد او دا به یې ولوستو پوکي به یې وکړو او بیا به یې دا ولوستو دا به بیا په خپل بدن مراح کړو دری کرت بیدا کار کن دلتا چا مراد دے نفس اوکو خبری اوکڑی زان سری خبری کولی پوکی اوکڑو بل حدیث دے بارا کیشی دا پوکی کول دا خبرو تنویل کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چک تاسو کی اوکس منزب باندی ادری گی نو شیطان اگر تراشی نو اگوی چی فلیان فف ان یساری ثلاث مرات دا سی بوکی دا تنفس دے تویل کی بازی وقتی اسر لانی بازی نا دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چ دې د پوکیو ته ویل کېږي خبرو ته نه ویل کېږي او په غوږ کې خبرې ستا د ځان نه جوړ شوي دي ښه بل فرمی وایي چې د عقد نه مراد دی دا غوټې دي او غوټې وایي د رشتو غوټې نو موږ دا ستا د دغه چې دی د تشریع واخیستله ښه قل اعوذ برب من شر النفاثات في العقد زه پناه غواړم د خبرو د غوټو نه د خبرو د غوټو نه څومره جهالت دی دا څومره د حماقت نه ډکه خبره دا ظالمې کوي ښه ګوره د عقد معنا موږ مخکې وضاحت وکړو چې نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې من عقد عقدتن چا چې غوټه واچوله ثم نفث فيها بیا پکې پوکې وکړو د حدیث نه هم ثابت کړي چې دا غوټې دا د غور غوټې دي د سحر غوټې دي هلته موږ دې ته وایو چې که دې نه خبرې مراد شول که نه چې زه خبرې مراد شو چې لکه زه خبرو د غوټو نه چې هغه غوټې چې موږ پرې تړل شوي نو داسې الله سبحانه وتعالی ولې ونه وایي چې نفاثین من شر النفاثین فی العقد نفاثات مؤنث ولې راوړ مؤنث ولې راوړ په کار وه چې د جمع صیغه راوړې وای نو دلته نفاثات ولې راوستل شو ځکه چې اغلب دا سحر چې کې دا زنانې کې نو ځکه نبی صلی الله علیه وسلم الله سبحانه وتعالی وایي چې من شر النفاثات فی العقد پناه غواړمه د پوکي کوونکو نه نو محترم ورونو دې جهالت ته تاسو وګورئ څومره د ځان نه دا تفسیر کوي دا تفسیر دې ته وایي چې د ځمکې په سر د صرف د منکر حدیثو نه علاوه که چا نه دې دا ثابت کړه دې ته موږ انعام ورکو نو دا د قرآن او حدیث دشمن دی محترم ورونو د حدیثو دشمن دی منکر د حدیثو دی الله سبحانه وتعالی به دا ذلیله کوي.